د مینا ټی وی چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشي وخت مو په خیر دی. سات خبرې ټولګه ته خراغلاست. خلیل زاد وایي د مذاکراتو د پایلو پړه یوازې فرمان نه ده، مسؤول یې اشرف غانی دی. خلیل زاد وایي د دوهې د مذاکراتو د پایلو پړه دی یوازې پر ده نه اچول کیږي. هغه له خپلې دندې تر استعفا وروسته په خپله لومړنۍ مرکه کې ویلي چې په دې مذاکراتو کې د امریکا دفاع وزارت استخباراتي ادارې او ډیپلوماټیک دستګاه ونډوال و. هغه زیاته کړې چې د دې مذاکراتو مشري ده کول او پاتې د ټولو اداراتو نظرونه او د نظر توافق شرط و. خلیل زاد د افغانستان د اوسني وضعیت ټول مسؤلیت یو ځل بیا پر پخواني ولسمشر اشرف غني اچولی دی، او په خبره یې د هغه تک د دې سبب شو چې د افغانستان پوځ وپاشل شي او اوسنی نامعلوم وضعیت رامنځته شي. خلیل زاد وایي تر تګ یوه ورځ مخکې له ولسمشر غني سره د سوله ییز لیږد او جګړې نه کولو په اړه خبرې شوې وې، خو هغه له هېواده ووت. خلیل زاد همداراز ویلي چې دم ګړی امریکا له یوې دایمي جګړې وتلې ده. په افغانستان کې جګړې کمې شوې دي او له دې امله یې ځان بریالی بللی دی. محقق وایي د کابل په لویدیز کې اته ماشومان له لوږې مړه شوي. د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني یو نږدې سلاکار او هزاره مشر محمد محقق د کابل په لویدیز کې د لوږې له وجې د اته ماشومانو د مړینې خبر ورکړی. نوموړي دا خبر پر خپله فیسبوک پاڼه خپور کړی. محقق دا وضعیت طالبانو ته شرمونکی ګڼلی او ویلي دي چې دوی د خلکو د ژوند او امنیت په اړه فکر او تدبیر نه لري. دا مشهور هزاره سیاستوال له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د طالبانو له مداخلې پرته افغانانو ته په مستقیم ډول د بشري مرستو د رسولو لپاره په عاجل ډول لاس په کار شي، خو یو شمېر هېوادوال وایي محقق تیر شل کاله د هزاره قوم په استازیتوب بېلابېل امتیازات واخیستل، خو اوس چې یاد قوم سره د مرستې وخت دی ځان له ملامتۍ باسي. طالبانو د دغه خبر په اړه کوم غبرګون نه دی ښودلی. نورو خبري سرچینو تر اوسه دا خبر تایید کړی نه دی. له څو اونیو راهیسې د ماشومانو او بشري وضعیت اړوند مختلفو نړیوالو ادارو په افغانستان کې د شدید فقر له کبله د شاوخوا 3 میلیونه ماشومانو او میلیونونو نورو کسانو د مړینې د احتمال خبر ورکړی. پاکستان وایي په افغانستان کې د بې پیلوټ الوتکو د بمبارۍ لپاره له امریکا سره تړون نه کوو. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هغه ګونګوسې او رپورټونه رد کړل چې ګواکې اسلام آباد له واشنګټن سره په افغانستان کې د امریکایي بې پیلوټ الوتکو د بمبارۍ لپاره د پاکستان فضا د کارولو په موخه نوې تړون لپاره تیاری کوي. د سی این این په رپورټ کې دا شوې وه چې پاکستان هم پر دغه تړون د لاسلیک لپاره تیاری ښوولی او په بدل کې اسلام آباد له واشنګټن څخه د ترهګرۍ ضد جګړې او له هند سره د روان تاوتریخوالي د کمولو په برخه کې د مرستې غوښتنه کړې ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان د امریکي بې پیلوټو الوتکې د کارولو په اړه ویلي په داسې هیڅ تړون کار او غور نه دی روان. د بهرنیو چارو وزارت وایي د ترهګرۍ ضد جګړې او د سیمه ییز امنیت په اړه له ډېر وخته له امریکا سره دوه اړخیزه همکاري لري او په دې برخه کې کوم نوی تړون نشته. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان تیره میاشت هم ویلي چې هیڅکله به امریکا ته اجازه ورنکړي چې د پاکستان خاوره د افغانستان پر خلاف وکاروي او نه به هم په داخل کې د امریکا د جګړې برخه وګرځي. نبیل طالبان په پاکستان کې د سوچه شرعي نظام مبارزې ته وهڅول. د افغانستان د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل د یو طالب مطبوعاتي فعال هغه ریټویټ او خپله تبصره پرې وکړه چې د پاکستان له خوا امریکا ته په افغانستان کې د بې پیلوټ الوتکو د زمینه سازۍ د احتمال په غبرګون کې کړی دی. دغه طالب فعال خبرداری ورکړی چې که پاکستان رښتیا په دې اړه امریکا سره د هوکړې په حال کې وي، دوی به د دغه هیواد په ضد جهاد اعلان کړي. رحمت الله نبی نوموړي ته لیکلي، شاید ډېر افغانان به په دې جهاد کې درسره شریک شي، خو ستاسې له بعضو مشرانو څخه دا توقع نه کیږي چې دا فتوا ورکړي او دا جرأت وکړي. نبیل که څه هم له طالبانو داسې تمه نه لري، خو یادونه ورته کوي چې که د پاکستان په مخالفت او جنګ واوړي ډېرې ګټه به وکړي. دی زیاتوي، خو که دا فتوا ورکړي څلور ګټې لري. اول، د طالبانو حکومت به سره له ډېرو ستونزو ملي ملاتړ یا مشروعیت ترلاسه کړي. دوم، په کور دننه به د افغانانو منځ کې اتفاق او اتحاد راشي، ورورژنه به بند او افغانستان به د تل لپاره هوسا شي. دریم، تیر تاریخ به یو ځل بیا راژوندی شي. څلورم، په ګاونډي هیواد یعنې پاک سرزمین کې به هم سوچه شرعي نظام حاکم شي او دوی به یې هم مزایا وویني. ترکیه د امریکا په ګډون د 10 هیوادونو سفیران نامطلوب اعلانوي. د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان د خپل هیواد د بهرنیو چارو وزارت ته لارښوونه کړې چې د لویدیځو هیوادونو 10 مهم سفیران نامطلوب اشخاص اعلان کړي. ښایي دا کار له ترکیې څخه د دغو سفیرانو د وتلو لامل شي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزارت د امریکا، فرانسې، جرمني، کاناډا،
هالند، ډنمارک، فلیپینز، سویډن، ناروې او نیوزیلند سفیران احضار کړي وو. دغو سفیرانو په یوې ګډې اعلامیې کې د ترکیې د یو سوداګر او فعال عثمان کاولا د خوشي کېدو غوښتنه کړې وه. عثمان کاولا له 2018 کال راهیسې له کوم جرم پرته زنداني دی. ترکی چارواکي وایي چې هغه د 2018 په کودتا کې په لاس لرلو تورن دی. د ترکیې ولسمشر د سفیرانو دا اعلامیه ګستاخي بللې ده او ویلي دي چې هغوی باید نامطلوب افراد وګڼل شي. ښاغلي اردوغان پرون وویل د بهرنیو چارو وزارت ته مې لارښوونه وکړه او ومې ویل چې دا لس سفیران دې ژر تر ژره نامطلوب اعلان کړي. کله چې کوربه هیواد کوم سفیر نامطلوب اعلان کړي، سفیر مجبور دی چې هغه وطن پرېږدي. افغان قاضیان وایي طالبانو د دوی پر ځای بې تجربې او د لږو زده کړو کسان ګمارلي دي. بی بی سي او داسې پرانیستی لیک ترلاسه کړی دی چې یو شمېر افغان قاضیان پکې وایي چې له سختو امنیتي ګواښونو سره مخامخ دي. دوی وایي په کور کې نول شوي او پر ځای د دوی په وینا داسې کسان ګمارل شوي چې لږو زده کړې لري او له کاري تجربې نه لري. خو طالبان وایي قاضیان له دندو نه دي ګوښه شوي او دوی د قضایي نظام لپاره پر یوه پلان کار کوي او له مخې به یې هغه قاضیان چې سم کار یې کړی وي دندو ته راوغوښتل شي. په لیک کې چې بی بی سي ترلاسه کړی دا شوي چې دا لیک د 2000 قاضیانو په استازیتوب چمتو شوی او د بشري حقونو د ملاتړ هیوادونو، اسلامي هیوادونو د مشرانو او د نړیوالې ټولنې په نوم مخکل شوی دی. په دې لیک کې له دې مشرانو غوښتل شوي چې پر طالبانو فشار راوړي چې د قاضیانو د خوندیتوب ډاډ ورکړي او دوی خپلو دندو ته ور وګرځي او یا دا چې د کډوالو په توګه ومنل شي. په لیک کې ویل شوي چې پر کابل د طالبانو له واکمنۍ سره سم دوی له دندو ګوښه کړل شول او د طالبانو د حکومت لخوا داسې کسان پر دندو ګمارل شوي چې د قضا په برخه کې تجربه نه لري. بریټانیا وایي له افغانستانه یې سل کسه نور افغان همکاران هم ایستلي. د برېټانوي رسنیو د راپورونو له مخې برېټانیا د هغو کسانو د ایستلو په لټه کې ده چې په تیر 40 کلن ماموریت کې له دغه هیواد سره همکاري کړې ده. دغه هیواد وایي چې د تخلیل ماموریته د پاتې 130 کسانو په ایستلو بریالي شوي دي. یاد هیواد همداراز ویلي چې د خپلو پاتې افغان همکارانو او برېټانوي تابعیت لرونکو وګړو د ایستلو لپاره به د دریم هیواد لار کاروي. د برېټانیا ترڅنګ پرون امریکا هم ویلي و چې تر دې دمه یې شاوخوا 200 وګړي په افغانستان کې پاتې دي او دوی یې د ایستلو لپاره هڅې کوي. د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه وه.